سلامونا مینوالو نیک هلی احترامات لو منه الیکشن را روان دی الیکشن بکیږي الیکشن باندې کیږي دغه وړاندې وشته کیږي ډیر موده وشوه خو راځي دا الیکشن په اړه باندې دا شمشاد انګار سره د خندا ډک او خوندور کلام د سره شریکوم راځي په شریکې وایو جی بشال الیکشنو پتہ نه لګی دا وړې غړې دا ټول وطن پتہ نه لګی دا ور لغرمنه ماسخوتنو پتہ نه لګی دا ولړ کو سی ته به وطن پتہ نه لګی دا سحر به یو شان ما خام بل شان ته به پوسټر یو زین نه وو په یو بل بل لګی دی پوسټر د چا چا نه کو د چا پکې پیالې نه خوا د چا گازر و د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجه و د بل پکې شکرې نه خوا ته وې د یو سړی پکې ډیبره نه خوا د چا چنچړه و د چا پکې پنجره نه خوا د مولا ډولو د جړه و مسله نه خوا د چا چا نکو د چا پکې پیالې نه خوا د چا گازر و د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجه و د بل پکې شکرې نه خوا چا راته وې د یو سړی پکې ډیبره نه خوا د چا چنچنه و د چا پکې پنجره نه خوا د مولا ډولو د جړه و مسله نه خوا څوک د زلو څوک د تحصیل نازمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان به و نشپک به بوډاګان ولاړو سلو وټونو ته به دوه سوه کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه څلور ولاړو دوه یې زامنو ورسره یې پلار او مور ولاړو تحصیل نازمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان به و نشپک به بوډاګان ولاړو سلو وټونو ته به دوه سوه کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه څلور ولاړو دوه یې زامنو ورسره یې پلار او مور ولاړو هر چا د خپل لیډر نارې د زنده باد وخلې د مخالف سړي چغې د پریاد وخلې چا د پاټۍ چغې ایستې چا د آزاد وخلې په جلوسونو کې چغې د فساد وخلې کلی په کلی چم په چمې تنازه جوړه کړه او پار یو کور هر کوڅه کې فتنه جوړه کړه دا الیکشن نه دی چې څوک پکې دوکه ونه کړي چې ضمیر خرڅ نه شي او لار پکې پیسه ونه کړي چې د یو بل ګریوان ونه نیسي لانجه ونه کړي دا الیکشن خو به د سره بیا مزه ونه کړي مزه خو دا کوي چې سر پکې په بل مات کړي او که د بل نه وینو چې خامخا پې خپل مات کړي ښه دي په اوټ باندې جنګونه هېڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې ګواښونه هېڅ خبره نه ده د سوک سپیړي گزارونه هیڅ خبره نه ده او یا خو سر ماته او یا غاښونه هیڅ خبره نه ده چې په قلار الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د وټ نه وروسته تبصرې به بیا په چا کېږي پښتانه ښه ښکاري بد نه ښکاري جګړو باندې چې الیکشن لړه او ویښه په جپړو باندې ورزی په یو بل راټینګیږي نه په پړو باندې او یو بل سم شین کې په کوتکو او لوړو باندې خلکو به وایي جګړې نه دي دا د سپو کار دی خو اوس ماهران وایي چې نه د پښتنو کار دی او الیکشن نه و خو چټي غولول دا خلک په امیدوارو باندې سې تنګول دا خلک په برش کابله میخ پیشکش پلګ نه پوهېدل دا خلک دا هم لاسې نښې وي خوسې شرمول دا خلک نورو قامونو ته انګاره ترقي میلو شوه خو ماشاءالله مونږ پښتنو ته بدنیتي میلو شوه ډېره لا یار ډېر